ترهګری، اداري فساد، مافیایي کړۍ او د خزو پر وړاندې تاوتریخوالی د نقاپوش فلم اصلي کیسه ده. کوم فلم چې د نقاپوش تر عنوان لاندې جوړ شوی و، داستان یې، ډایرکشن یې، د څیرو انتخاب، د لوکیشن انتخاب، تر ټولو مهم ایډیټ، او د دې په څنګ کې کوم میوزیک چې د فلم لپاره جوړ شوی و ډېر ښه و. زه ډېر امیدوار کړم، زه زیری ورکوم خپلو وطنوالو چې شته داسې زلمیان چې کولی شي ښه فلم جوړ کړي. د نقاپوش په فلم کې نسیمه نوابی له خپل میړه او غبرګو لوڼو سره لوبېدلې ده. وایي که هر څومره سینما په ټکنالوژۍ کې مخته ځي، همره دوی باید خپلو ارزښتونو ته هوډمن اوسي. موږ هر شی غواړو خپل په سیستم باندې اوسیږي، خپل په سنګینوالي باندې اوسیږي. خیر دی چې زموږ وطن لږ غټي بېوزله شوی دی، دغنه موږ خپل ټیکری خپل سیستم نه ورکوو. د منځ نه دلته ظاهرا چارواکي په هنروالو ګلونه شیندي. همدوی حکومت پر بولي چې هنر او په ځانګړې توګه سینما ته پوره پاملرنه نه کیږي، خو دولت د $14 میلیونو ژمنه کړې چې په ټوله کې به هنري او فرهنګي چارې پرېغښتلې کړي. موږ د فلم له کارکوونکو غوښتنه دا ده چې راځئ خپلې سوژې، خپلې قیصې د فلم په اړه له موږ سره شریکه کړئ. یو ځای به په فلم، په سیریال، په ډرامه، په تیاتر کې کار وکړو. که چیرې داسې وشي، موږ خپل مسؤلیت، دوی خپل مسؤلیت په سمه توګه سره ادا کړو، دغو ګیلو منو ته به ځواب ویل شوی وي. دغه فلم تر اوسه په کاناډا او افغانستان کې نندارې ته وړاندې شوی. دا مهال د کابل په 5 سینماګانو کې ښودل کیږي. د افغان سینما په تړاو مراوی هیلې هم سا اخلي. د افغانستان سینما ته ډېره اوږده لار پاتې چې د نړۍ د سینما سره سیالي وکړي، خو د دې ډول فلمونو په جوړېدو ډېر هنرپالان هیله من کړي. کریم حیدری، BBC، کابل.